آیا رښتیا پاکستان افغانستان کې دایمي سوله غواړي؟ پاکستان د سه امتیازاتو په لټه کې دی. جزئیات په دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د مسکو له غونډې را په دې خوا پاکستان د افغان سولې په هکله خورا ګرم ګرم بحثونه ترسره نیولي او د یوه سوله ییز افغانستان په لټه کې د پاکستان نیکمرغي ویني. خو رښتیا دوه ورځې وړاندې باجوه اوس د دې هیواد د بهرنیو چارو وزارت په خپل یو تازه بیان کې ویلي چې باثباته افغانستان د دې او د ټولو په ګټه دی، ځکه نو پاکستان په افغانستان دایمي سوله غواړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي نور باید په افغانستان کې د جګړو لړۍ پای ومومي او د سولې راتګ ته لاره هواره سي. د دوی لاند چې د سولې امن راوستو کې پاکستان مهم رول لري او ځان ته یې امتیاز ورکړی. دوی بیا هم ټینګار کړی چې په افغانستان کې سوله د ټولو په ګټه ده. خدای نه دی ویلي چې په دې برخه کې عملي دوی څه کړي دي. پاکستان ځان ته امتیاز ورکوي، که څه هم وړاندې او اوس مهال یو شمېر هیوادونو پاکستان د افغان سولې کې په رول لوبولو کې دخیل بولي، خو ښایي دومره مهم هم نه وي. خو پاکستان د روسیې کنفرانس را په دې خوا د توجه جلبولو په خاطر ځان ته امتیاز ورکوي او هر چارواکی یې د پاکستان رول په افغان سوله کې مهم بولي. دوه ورځې وړاندې د پاکستانی پوځ مشر قمر باجوه وویل چې د دوهی خبرې د دوی د هڅو برکت و. که دوی نه وای دا خبرې به هم نه وای، ځکه نو یې پاکستان ته په خپلو خبرو کې امتیاز ورکړ. تر اوسه پورې پاکستان له افغانستان سره په هیڅ لاره کې ثابت قدم نه دی پاتې شوی او ښایي د سولې پروسه کې هم ډیر کوښښ وکړي چې خنډونه جوړ کړي. پاکستان پر داسې مهال دا څرګندونې کوي چې تیره دوه ورځې وړاندې د افغان سولې پر تړاو د روسیې پلازمینه مسکو کې د پاکستان په ګډون د طالبانو او افغان دولت مخامخ خبرې ترسره سوې چې تر ډېره بریده یې هیوادونه او سیاسي ګډون کوونکي بریالي بولي. هغوی وایي چې دا کنفرانس د دوهې د سولې خبرو لپاره د مرستندوی په ډول اړینې او مهمې وي.